بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم من د قرآن کریم د زدکړې د پاره اصول او مبادی بیانول داغینا تعریف د قرآن کریم اسماء د قرآن او حکمت د نزول د قرآن کریم من بیان کو بیا منگوی چې قرآن کریم د سلور قسم خلقو سره خطاب کوي یو مشرکین دویم اهل الكتاب درم منافقین او سلورم مؤمنین مشرکین منگا ذکر کرل چې مشرکین سوکو داغ خلقو چغی اللہ خالق مانا رازق مانا مدبر دا عالم مانا و الہ و حاجت روائی او نمانا اغیوی حاجت سرکو کون کی بغیر دا اللہ نا نورمشتے یا پخپلا کئی یا منگا دای توایو او دای زمنگا سوال اللہ تا پیش کئی بیا منگ ذکر کو چې شرک دو قسم ده یو شرک اعتقادی او دویم شرک فعلی نو تبا گوره چې په دې آیات کې رد په کم قسم د شرک باندې کوي شرک اعتقادی رد کوي که شرک فعلی رد کوي د شرک اعتقادی سلور قسمونو شرک فی العلم فی التصرف فی الدعاء او فی العبادت او شرک فعلی داغی دو قسمونو یو تحریم د ما احله الله او دویم تحلیل د ما حرمه الله بیا مشرکین سلور قسمو مشرکین بالعباد الصالحین مشرکین بالملائکہ مشرکین بالجن او مشرکین بالکواکب نمونگوی ستے او آیات کے سوچ کے تدبر کے نو تبا گورے چھ پدے کی خطاب د چا سره کئی او پکم قسم باندے رد کئی دیما فرقوا اہل الكتاب نو آمن ذکر کا چداغی اطلاق پدے دو ڈالو باندی کی گی یہود او نصارا یہود سوکو نصارا سوکو او قرآن کریم باغی باندے رد سنگا کئی درم ڈالوا منافقین نو آئی منگا ذکر کا او قرآن کریم باغی باندے رد کئی نو آغی او سو آیاتون منگ مشنونے خروار اوئی سلورم ڈالوا مومنین نو مومنانو لکل بشارت ورگئی کل دنیاوی کل اخروی کل ربط القلب کل تحزیز او غمنگا پاغی باندے آیاتونا دا قرآن کریم پیش کرل بیا منگوی چتے او آیات کے سوچ کے تدبر کے او پائی کی خطاب دا چا سرنی نو تبا گوری چدی کی او دا مقاصد و اربعہ و علیو نخون بیانی ذکر مقاصد سلورو اغا مقاصد اربعہ علیو او سلورو اغا ممداتو سلور مقاصد اربعہ علیہ یو اثبات توحید دویم اثبات رسالت جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دریم صداقت الکتاب او سلورم ایمان بالآخرت اثبات توحید قرآن کریم پا مختلف عنوانات باندې کئی کله په عنوان د الہ
کله په عنوان د تحمید، کله په عنوان د تسبیح او کله په عنوان د برکت او غمنګ ذکر کړل. اثبات د توحید چې کله کې نو بتا به اعتراضونه هم کیږي، ستا خلاف مقابله به هم کیږي. نو کله به قرآن کریم د مشرکینو دا اعتراضونه دا جګړې ذکر کوي، نو کله الخصومت والجدال، کله التحیل والتوسل بالوسائل الشرکیه، کله به قیاس فاسد کوي، کله به اتباع ظن، کله افتراء الله او کله اتخاذ الولد چې الله نائبان نیولې دي او دای له اختیارات ورکړي دي. دویم د مقاصد اربع عالیون او اثبات د رسالت د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم، چې کله کله یو آیات کې به ته سوچ کې نو پاری کې به الله اثبات د رسالت کوي د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم، چې دا رښتینی پیغمبر دی، الله را لېږلی دی، د الله د طرف نه راغلی دی. نو اثبات د رسالت قرآن کریم کوي. لکه سورہ بقرہ 23 آیات وګورئ، آیت نمبر 23 سورہ بقرہ 23 آیات. وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا، که تاسو په شک کې ایو دا غنا چې مونږ را لېږلی دی په بنده زمونږ باندې، فاتو بسورت من مثله، راړئ یو صورت په شان د قرآن باندې. که ستاسو شک وي چې دا پیغمبر نه دی او د ځان نه خبرې کوي، نو ځئ تاسو هم دغسې یو صورت راړئ. دارنګې سوره اعراف آیت نمبر 2 دویم آیات اثبات د رسالت گئی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اثبات د رسالت جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. کتاب انزل الیک فلا یکن فی صدرک حرج منہ، کتاب انزل الیکا، دا کتاب را لګل شوی د تا ته، فلا یکن فی صدرک حرج منه، ندی شي ستا سینه کې تنگ سیاد د بیان. کتاب انزل الیکا، دا عظیم شان کتاب را لګل شوی د تا ته، قرآن در طرح لے گلے دے، نو تا پیغمبری دا اللہ دا طرف نراغلے، اللہ در تا کتاب را لے گلے دے. دارنگی سورہ تور کی اول آیتنا، سورہ تور اول آیتنا نو بیاوئی اننی لکم منہ نذیر و بشیر، زیما ستاسو دا پارا طرف دا اللہ نا نذیر و بشیر، زیر ورکون کے یر ورکون کے. اننی لکم منہ نذیر و بشیر، زیما تاسو دا پارا طرف دا اللہ نا نذیر و بشیر، زیر ورکون کے یر ورکون کے. اللہ را لے گلے ما دا زاننا خبرن کوما، دا اللہ دا طرف نراغلے ما.
اننی لکم منو نذیر و بشیر زیما تاستاد طرف دا اللہ نا نذیر و بشیر زیر ورکونگے یر ورکونگے اللہ را لے گلے ما دزان نظر تخبرانکو ما دارنگی سورہ قلم اول آیاتونو گو رئی اثبات در رسالت کئی د جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والنجم اذا هوا ما ضل صاحبكم وما غوا وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى وما ينطق عن الهوى خبریں نہ کئی خپل خواہشنا زاننا خبریں نہ کئی انوا الا وحی یوحا ندے دا بیان دا مگر وحی چی وحی شوید دتا دا پیغمبر دے خود زاننا خبریں نہ کئی اللہ را لے گل دے اللہ ورد وحی کئی وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى وهي أقرأ بندد الله تعالى آغا چه وحی ورطا کولا نو گورا اثبات در رسالت در جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چه اللہ را لے گلے در زان نا خبرہ نکی در اللہ در طرف نا دے سنگ چه توحید باندی اعتراضونا کول مشرکینو زکر دا آغای مقصد خود دین مقابلہ وا دا آغای مقصد دین خلافو دا غی مقصد دا اللہ خفکولو نو سنگ چا غی توحید باندے اعتراضونا کولا دغا سے پا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اعتراضونا کول پا نور انبیاء علیہ السلام میں اعتراضونا کولا نو قرآن کریم دا غی اعتراضونا او دا غی جوابونا ورسرہ کئیو سنج اثبات توحید کئی ورسره اعتراضونا او داغی جوابونا دغه سے چې اثبات رسالت کئی ورسره داغی باندې اعتراضات او داغی جوابونا حضرت نوح علیہ السلام نے راوالی تر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو پیغمبر نه دے پر خوده چې باغی اعتراض نہیں کړي یو سالک وئی ما نجا اللہ والرسول معن ما نجا اللہ والرسول معن من لسان الورا فکیف انا اللہ پیغمبر دے اعتراضونا ندی خلاص شوی زلاسو کے ما چه زبتنا خلاص شما چه اللہ پیغمبر باندے اعتراض کو وما باندې بون کوي د نوح علیہ السلام نے راوالی سورہ قمر آیت نمبر 9 وګورئ